یا حسین و مظلوم حسین اندورم صدر تا جوړ کوم خور څلی قدمونه ورنکیږ د ښکلي ښکلي اندورم صدر تا جوړ کوم خور څلی قدمونه ورنکیږ د ښکلي ښکلي صبر شمس مخام نوی اکبر تا پناخ کو بز جارم گرگبلی زبخ پلا ٹنڈا دوی خورون کیگدام پکم زاینی زا تخبیری لگولی ترستو نویند خورو تب شانا چا بیماری خویاندی بیلا دی بریخلی آخری آسان تکڑے وی سغراسی بیا دکاڈ کر بلا توائی تڑلی څه خبرې خورورور بیلتون د څوي بیلتن دی ډېرې خویاندې جوړولي زه اکبر وی تو نه تللی کربلا ته تب علوی بیلتون کسی منلی تدسی مصر کدان شروع دے ورور آئی یا خوشم دیم لالا تفسیر وطلی سرسی سب بیاتا بخچو کی نوان پسغرا بدین خوری ویڑولی بیا کبرونا لٹوا ورورا سغرا سی زمڑا وی تو مزنی وی تڑلی بختور اب بیا ما پشان خور نوائی تکابر کی وقت پانا کی دولی بختور اب بیا ما پشان خور نوائی تکابر کی وخپالا کی دولی سیداری پا مرگی خوب خیال کی نو خبر نشولا